جاپانی سینسپو د یو یاد سره مسلمان شو. ډیر کله مونږ د دین د مخالفینو لخوا دا اورو چې سینس یوازینی شی دی چې مونږ یې د حقیقت او رښتیا په توګه منلی شو. دین او خدای هسې یوه افسانه ده او هیڅ کوم علمي او عملي ثبوت نه لري. د ډاکټر اوکایدا په شان سینس پوهان چې هم یې د الحاد ژوند تیرې کړی او اوس یې یو داسې ژوند ټاکلی چې پکې د خدای تر ساتنې لاندې وي، دا نورو د نجات لپاره هم یوه هیله ده. ښاغلی اوکایدا وایي چې تر دې وړاندې یې یو غیر اخلاقي ژوند درلود، دا ژوند په مقصد نه پوهېده. دا د په وینا چې د له اسلام وړاندې یو برابر او وحشي ژوند درلود، د هیڅ شي په حقیقت نه پوهېدو او د حقیقت لاره یې ورکه کړې وه. هغه د رښتیا او حقیقت لټولو یو سفر پیل کړ. مختلف دینونه یې وڅېړل چې پکې یو حقیقي دین انتخاب کړی، تر هغه چې هغه د اسلام سره مخامخ شو او تصمیم یې ونیوه چې اسلام په منظم ډول مطالعه کړي. د کالج په شپږم کال د هغه علاقه د اسلامي قانون سره زیاته شوه او یو ورځ یې سترګې د قرآن کریم په داسې یوه آیات ور ولګېدې چې د ده ټول ژوند یې بدل کړ. دا آیات د حجر سورت شپږشتم آیات و، په کوم کې چې خدای جل جلاله د انسان د خلقت په هکله وای: ولقد خلقنا الانسان من سلسال من هما این مسنون، او یقینا موږ انسان پیدا کړی دی له کړنګېدونکې وچې خټې، نه چې له تورې څخه کړې شوې خټې ځینې وه. دی وایي د مسلمان کېدو سره یې لوی حضور او سکون وموند. د اسلام د څناڅه څېړنې وروسته هغه سوریې ته ولاړ او حتی د عربي ژبې د زده کړې پیل یې وکړ. د ښاغلي اوکایدا په وینا چې دی نه غواړي چې د اسلام دا ذخیره له ځانه سره وساتي او غواړي له نورې نړۍ سره یې هم شریکه کړي. دی نه یوازې د جاپانیانو لپاره بلکې د انسانانو لپاره یو امید او نمونه ده چې اسلام وڅېړي او دا حقیقت لاره ومومي. ډاکټر اوکایدا اوس په جاپان کې د مسلمانانو له ټولنې سره نږدې اړیکې لري او د اسلام د سپېڅلي پیغام په خپرولو کې یې نه ستړې کېدونکې هڅې پیل کړي دي.